خلیلزاد د منځنۍ آسیا هیوادونو له چارواکو سره د افغانستان پر سولې خبرې کړې. د بشري حقونو د څارنې اداره وایي چې طالبانو تر خپل کنټرول لاندې سیمو کې محدودیتونه لګولي او په امریکا کې د کورونا ویروس د مثبتو پیښو شمیر په بې ساري ډول مخ په زیاتېدو دی. قدرمنو لیدونکو سلام، نن چهار شنبه ده، د چنګاښ یولسمه او د جولای لومړۍ نیټه. زه ښایسته سعادت لامه یم. د خبرونې لومړی مطلب به راواخلو. د افغانستان د سولې دپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد په اسلام آباد کې د پاکستان د بهرنیو چارو د وزیر شاه محمود قریشي سره کتلې دي. دواړو چارواکو د نورو مسلو ترڅنګ د افغانستان د سولې خبرو لپاره پر تیاریو هم خبرې کړي. شاه محمود قریشي ویل دي چې د افغانستان د سولې په برخه کې خوشبینی زیاته شوې ده او د سولې پروسه مهمې مرحلې ته داخله شوې ده او هغو عناصرو ته باید متوجه اوسو چې د افغانستان د سولې پروسې سبوتاش کولو هڅې کوي. قریشي واضح نه کړه چې د سولې پروسه څوک سبوتاش کوي. تر دې لیدنې مخکې زلمی خلیلزاد د منځنۍ آسیا پنځو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو سره هم د افغانستان پر سولې خبرې کړې دي. ښاغلي خلیلزاد ویلي دي چې دغو چارواکو سره د سولې د بهیر او پکې د منځنۍ آسیا د مهم نقش په اړه خبرې کړې. خلیلزاد په داسې وخت کې منځنۍ آسیا ته سفر کړی چې د بشري حقونو د څار سازمان وایي چې طالبانو په افغانستان کې د خپل واک او اثر لاندې سیمو کې په خلکو سخت محدودیتونه او بندیزونه لګولي دي. په همدې ارتباط د افغانستان د سولې د پاره د امریکا د سولې منځنۍ آسیا پنځو هیوادونو پاکستان، تاجکستان، ترکمنستان، قرقزستان او قزاقستان د بهرنیو چارو له وزیرانو سره د افغانستان د سولې په اړه خبرې کړې دي. قدر منو لیدونکو د تخنیکی معذرت له کبله زموږ معذرت ومني. زبه د رپورت سری زه تاسو ته ولولمه. د افغانستان د سولې دپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد د منځنۍ آسیا پنځو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو سره د نورو مسلو ترڅنګ د افغانستان پر سولې خبرې کړې دي. ښاغلي خلیلزاد ویلي دي چې دغو چارواکو سره د سولې د بهیر او پکې د منځنۍ آسیا د مهم نقش په اړه هم خبرې کړې. خلیلزاد په داسې وخت کې منځنۍ آسیا ته سفر کړی چې د بشري حقونو د څار سازمان هم په دې اړه نظر ښودلی. خو رپورټونه وایي چې ولسمشر ټرمپ ته د دې په اړه هم معلومات ورکړ شوي دي چې هغه هم د سی مسله ده. راځي د وحید فیضی رپورت سره په ګډه وکړو. د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد د منځنۍ آسیا پنځو هیوادونو ازبکستان، تاجکستان، ترکمنستان، قرقزستان او قزاقستان د بهرنیو چارو له وزیرانو سره د افغانستان د سولې په اړه خبرې کړې دي. خلیلزاد وایي یو باثبات او سوکال افغانستان په منځنۍ آسیا کې د سیمه ییزې سولې، امنیت او سوکالۍ لپاره مهم دی. یوه منځنۍ آسیا چې له با اقتداره او خپلواکه دولتونو جوړه وي او له افغانستان سره په ګډه د سوله ییزې آسیا نښلتیا لپاره کار وکړي، د سیمې او متحدو ایالاتونو په ګټه وي. ګمان ډېر زیات ده چې خلیلزاد د سو جهتونو د سو خبرو لپاره غلی. لومړی د بین الافغاني مذاکراتو د پیل لپاره چې په کوم شکل باید پیل شي، د افغانستان د حکومت سره پر خبرو باندې بوخت دی. همدارنګه د طالبانو سره د قرارداد او د طالبانو سره د تفاهم لیک د ارزول لپاره سیمې ته خپل سفرونه بل کړي دي. مهم سفر د باور لرم چې په نږدې راتلونکي کې د بین الافغاني مذاکراتو لړۍ پیل شي. د بین الافغاني مذاکراتو لړۍ د پیل لپاره مهمه هڅه ده. بلخوا زلمی خلیلزاد له ولسمشر غنی او د سول لپاره د ملي مصالحې عالی شورا د مشر عبدالله عبدالله سره د ویډیو کانفرنس لارې خبرې کړې دي. د ښاغلي عبدالله وایي چې خلیلزاد سره د تاوتریخوالي کمیدو، د بندیانو تبادلې، د بین الافغاني مذاکراتو پیلېدو او د افغان سول بهیر څخه د سیمې د ملاتړ په اړه خبرې کړې دي. بلخوا د بشري حقونو د څار سازمان پرون د طالبان تر کنټرول لاندې سیمو کې د شکایت هیڅ حق نه لري تر عنوان لاندې یو راپور خبر کړ چې پکې ویل شوی طالبان هڅه کوي چې د ویری او طرح لارې واکمنی وکړي او پراتونکې د سولې هر ډول تړون ته د طالبان د ژمنتیا په اړه اندېښنې پیدا کړې دي. د آسیا لپاره د بشري حقوقو د څار مشه پاتریشا ګاسمن وایي طالبان تر خپل کنټرول لاندې ځینو سیمو کې بیا خپل سخت قوانین پلي کوي او د خلکو لپاره ډیره سخته او خطرناکه ده چې د هغوی د کړوړو په اړه غږ اوچت کړي. د طالبانو د تر واکمنۍ لاندې په سیمو کې د بشري حقونو یا ارزښتونو پایمالو کول نو دا هم نوې خبره نه ده. په ښارونو کې چاودنې، په جګړیز جنایتونه، دا ټول د ښکارندوی کوي چې طالبان اصلا هیڅ ډول انساني یا بشري ارزښتونو ته قایل نه دي. طالبان وایي چې دا په افغانستان کې منل شوي عرفونه دي.
خلیزاد په داسې وخت کې منځنۍ آسیا ته سفر کړی چې په افغانستان کې د روسیې لخوا طالبان ته د امریکایي سرتیرو وژلو لپاره د انعام ورکولو مسله لا توده ده او د امریکا په کانګرس کې پرې بحثونه کیږي. وحید الله فیضی، امریکا غږ، اشنا تلویزیون، واشنگتن. د خبرونه بل مهم خبر د رپورټونو پر بنسټ ولشيوي چې ولسمشر ترامپ ته د دې پاړه معلومات ورکړ شي و چې روسیا په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو د وژلو لپاره طالبانو ته انعام ورکوي. امریکایي استازي په دې اړه وروسته له هغه د وضاحت غوښتنه کوي چې سپینې ماڼۍ ویل چې جمهور رئیس ترامپ پرې خبر نه دی. د خبر نور جزئیات د خپل همکار سمیع الله جلالزی صاحب څخه اخلم چې دا موضوع یې تعقیب کړی ده. په ځیر سره جلالزی صاحب، ستړي مشئ، په دې اړه وروستي انکشافات څه دي او د کانګرس د غړو موقف کا لږ څه واضح کړئ. مهرباني صاحب. سلامونه او نیکی هیلی تاسې ته. په همدې موضوع دلته په امریکا متحده ایالاتونو کې بحثونه خورا تاوده شوي دي. ټاکل شوی ده نن چهار شنبې د کانګرس د دواړو مجلسونو جګپوړي غړي په سپینه ماڼۍ کې پر دې موضوع بحث وکړي. اما تازه راپورونه وایي چې جمهور رئیس ډونالډ ترامپ ته د دې موضوع په اړه جزئیات ورکړل شوي وو، خو سپینه ماڼۍ وایي چې دا موضوع جمهور رئیس سره نه و شریکه شوې ځکه چې تایید شوې نه وه. امریکایي ځواکونه په افغانستان کې د روسیې لخوا په نښه شوي. د کانګرس د دواړو مجلسونو غړي تر اوسه هم د نیویارک ټایمز راپور په اړه اندېښمن دي. آیا دا موضوع د استخباراتو لخوا تایید او ولسمشر پرې خبر شوی وو؟ ولسمشر ته په دې اړه هیڅ وخت معلومات نه ورکړل شوي. دا معلومات تر اوسه هم تایید شوي نه دي او تر اوسه هم د استخباراتي ادارې ترمنځ په دې اړه د نظر توافق نشته. د سه شنبې په ورځ څو محدودو جمهور غوښتونکو سناتورانو ته په دې موضوع معلومات ورکړل شول او هغوی هم د رسنیو د رپورټونو په برخه کې شک او تردید څرګند کړ. هغه شواهد چې ما ولیدل او وام اوریدل په نیویارک ټایمز کې د خبر شوي رپورټ تایید نشي کولی، بنان دا ډېر د اندېښنې وړ کار دی. خو په تازه راپورونو کې دا شوي چې ولسمشر ته د دې موضوع په اړه د روان کال په لومړیو کې معلومات ورکړل شوي وو. دیموکراتان وایي په دې اړه اندېښمن دي. هغه معلومات چې تازه موږ ته راکړل شول ما ته دا قناعت نه راکوي چې باور وکړم دا یوه ټوکه او شوخي ده. د دې موضوع د اعتبار د کچې په اړه ممکن مختلف قضاوتونه موجود وي، خو هیڅ داسې څه نه وو چې ثابت کړي هغه معلومات چې موږ ته راکړل شول هغه ناسم دي. دیموکراتان تل له پوتین سره د ترامپ د اړیکو په اړه اندېښمن ول. هغوی وویل چې ولسمشر باید په داسې جدي امنیتي ګواښونو خبر کړل شوی وای. تاسې ولسمشر له هغه معلومات څخه نشئ محرومولی چې هغه ورته زموږ د پوځیانو د خوندیتوب لپاره ضرورت لري، ځکه تاسې لاسلیک کړی او ورلېږلی نه دی. بنا انزبه دا مسله په هغې کټګورۍ کې راولم که تاسې له ولادیمیر پوټین سره په ټلیفون خبرې کوئ، نو دا یوه داسې موضوع ده چې تاسې باید پرې خبر واوسئ. روسیه د انعام د ورکولو په اړه رپورټونه رد کړي دي. جمهوري غوښتونکي حتی کوي چې معلومات د استخباراتو لخوا تایید شوي هم نه وو، خو بیا هم په دې موضوع شک لري. ایا زه به په دې اریان شم که روسان داسې یو کار وکړي؟ په بشپړ ډول نه. هغوی هڅه کوي په هر ځای کې موږ ته مشکل را پیدا کړي. هغوی په خاص ډول غواړي موږ له سوریې او افغانستان څخه ووزو. سپینه ماڼۍ ادعا کوي چې د نیویارک ټایمز راپور د امریکا ملي امنیت ته خطر دی، خو دیموکراتان پر جمهور رئیس غږ کوي چې د امریکا پوځیانو د خوندیتوب لپاره مسؤلیت ومني. Instead of dithering about what he knew, what he didn't know. د دې پر ځای چې په دې جنجال وکړو چې په څه پوهیږو او هغه پر څه نه پوهیده، نو موړی باید یو پلان ولري چې موږ څه کوو. او تر ټولو مهم کار دا دی چې پوټین وپوښتل شي. د کانګرس جګپوړي مشران او د سنا او د استازو مجلس د استخباراتو د کمیټې مشران به نن چهارشنبه په سپینه ماڼۍ کې دا فرصت ولري چې په دې اړه پوښتنې وکړي. سمیع الله جلالزی، د امریکا غږ، ویرجینیا. قدرمنو لیدونکو، د بشری حقونو د چار سازمان په خپل تازه رپورټ کې ویلي چې د طالبانو تر کنټرول لاندې سیمو کې عام خلک د بشری حقونو محروم دي. دا رپورټ د سه شنبې په ورځ خپور شوی دی او پکې د هغو خلکو سره خبرې شوي چې د طالبانو د حاکمیت لاندې ژوند کوي. زما همکار سید سلیمان اشنا د دې رپورټ د یو لیکوال جان سفتن سره خبرې کړې دي او په پیل کې د رپورټ جزئیات شریک کړي. Yeah, we decided to write this report because هو موږ تصمیم ونیو چې دا راپور ولیکو ځکه د افغانستان ډېرې سیمې د طالبانو په واک کې دي. دوی وایي موږ حکومتي تشکیلات لرو او دولتداري مختزي،
خوسند ولسوالی په کچه نو موږ فکر وکړ چې حملته د عام خلکو پښتنه وکړو د طالبانو استادانو ډاکټرانو او نورو خلکو چې دوی وضعیت څنګه تشریح کوي ژوند یې څنګه ده او د طالبانو تر حاکمیت لاندې سیمو کې بشري حقونه څومره خوندې دي خو هغه څه چې موږ واورېدل ډېر مختلف دي مثلا ځینې ښوونځي پرانستي او نجونې کولی شي ښوونځیو ته لاړ شي خو ځینې سیمو کې نجونې نشي کولی چې ښوونځیو ته ورشي او یا د نجونو لپاره ښوونځي نشته په ځینو سیمو کې نجونې تر پیغلتوب ورتلی شي خو بیا اجازه نه لري هلته د بیان د ازادۍ لویه ستونزه موجوده ده ډېر خلک ځانونه په دې هم خوندي نه ګڼي چې د طالبانو په اړه ازادانه خبرې یا نیوکه وکړي کله چې دی راپور پاړه ووي تاسو یعنی د بشري حقوقو د څار سازمان دا معلومات د چا او له کومه ځای راټول کړي دي Well, we traveled to several different districts. موږ ډېر ولسوالیو ته لاړو او زموږ لیکوالانو د خلکو سره مرکه وکړه او د همو خلکو په ذریعه نور ملګری پیدا کړل چې خبرې وکړي موږ تقریبا د سلو مختلفو کسانو نظریات واوریدل بیا مو د مسؤلو طالبانو سره خبرې وکړي او د هغوی د پالیسیو پوښتنه مو وکړه فکر کوم د دې راپور یوه مهمه موندنه دا ده چې د طالبانو په رهبرۍ کې چې څه ویل کیږي یا د مشرتابه له خوا چې کومه پالیسي مطرح کیږي طاقت کې هغه په عمل کې بل ډول ده اکثریت محلي قومندانان او محلي مشران د خپلو مشرانو دا پالیسي د خپل فکر له مخې په یو بل ډول تفسیروي نو موږ په ستونزو پوه شو خو موږ دا نشو تصور کولی چې طالبان به ښځو او نجونو ته د تعلیم اجازه ورکړي ځکه په محلي سطحه بل شان وضعیت ده خو تعلیم یوازنۍ مسله نه ده دا د بیان د ازادۍ موضوع هم ده د آزادو رسنیو مسله ده یو د پام وړ مسله چې د 2001 کال د سپتمبر 11 نیټې نه وروسته په افغانستان کې لاسته راوړنه بلل کیږي هغه آزاد رسنۍ ورسپانې تلویزیونونه او رادیوګانې دي اوس داسې هیڅ نخه نه وینو چې طالبان به د خپل حاکمیت لاندې ساحو کې دا ډول رسنیو ته د فعالیت اجازه ورکړي لکه د افغانستان په نورو سیمو کې چې آزادانه فعالیت کوي او دا په خپله یوه لویه ستونزه ده طالبان اوس ظاهرا د افغانستان د حکومت سره د یو لوی مسلې لپاره تیاری نیسي کېدای شي په نږدې اونیو کې بین الافغاني خبرې شروع کړي اغوی به کېدلی شي د افغانستان پر راتلون کې تصمیم ونیسي او ممکن د راتلون کې نظام برخه شي آیا دا خبره تاسو ته د اندېښنې وړ ده هو ځکه خو موږ وغوښتل چې دا راپور خپور شي موږ د بشري حقونو په اړه ډېر راپورونه جوړ کړي چې په دې جګړه کې د ټولو اړخونو لخوا سرغړونه شوې دي د امریکا لخوا او د امریکا د پوځ لخوا جنګي جرمونه شوې دي طالبان باید دا ومني چې تعلیم او د بیان ازادي د خلکو حقونه دي او ومني چې یو خبريال د کار کولو حق لري او خونځي باید پرانستل شي حکومت باید دا ومني چې دوی باید بندیان له شکنجه خوندي وساتي او مجرمین مجازات کړي نو زموږ د دې راپور اصلي هدف دا ده چې ټول اړخونه باید بشري حقونه خوندي وساتي افغانستان او نړۍ په اړه تازه خبرونه سیاسي تحولات او وړاندې څېړنې د پیښو کره کتنه او ژوره څېړنه د امریکا غږ آشنا تلویزیون د تازه خبرونو او جامع راپورونو موثقه منبع مننه چې تر اوسه د امریکا غږ آشنا تلویزیون سره مل یاست نړیوال مسایل راخلو د چین د مرکزي حکومت لخوا د ملي امنیت په نوم د یو تازه قانون له انفاز وروسته د هانګ کانګ پولیسو د چهارشنبې په ورځ ځینې کسان توقیف کړي دي دغه قانون د هانګ کانګ د حکومت په ضد د تیر کال د مظاهرو وروسته په خلکو تپل شوی دی د قانون د احکامو تطبیق د پرون راهیسې پیل شوی دی دغه لانجمن قانون په تصویب کېدو سره چارواکو ته واک ورکول کیږي چې د ورانکاریو او بیلتون غوښتنې مخه ونیسي او عاملین یې وځپي په هانګ کانګ کې د دغه قانون سخت مخالفت شوی دی او امریکا برتانیا اروپایي ټولنې او نورو دغه قانون غندلی دی د دې ترڅنګ روسانو په اساسي قانون کې د یو لړ بدلونونو د راوستو په خاطر نن په یوې ټولپوښتنې کې برخه واخیستله دا بدلونونه د ولسمشر ولادمیر پوتین یو ستره سیاسي پروژه بلل کیږي چې له مخې یې د هغه واک تر 2024 پورې غځېدلی شي ولسمشر پوتین نن په مسکو کې د رایو مرکز ته لاړه او رایه ورکړه او هغه له رایه ورکولو وروسته څه ونه ویل او کومه اعلامیه یې هم خپره نه کړه
د غنی غونې د مخنیوي او د ډیرو خلکو د ګډون په خاطر د رایو مرکزونه د یوې اونې د پاره خلاص دي. ولسمشر پوتین ډاډه دی چې روانه ټول پښتنه به یې په ګټه وي، ځکه چې هغه د بدلون لپاره د خلکو د ملاتړ د راجلبولو په خاطر یو لوی کمپاین هم په لاره اچولی دی. تر دې وړاندې د ایران رسمي خبری آژانس د حکومتي چارواکو په حواله خبر ورکړی چې د تهران په شمال کې په یوه کلینیک کې د چاودنې له امله 19 کسه وژل شوي دي. دغه پیښه چې د سه شنبې په ورځ رامنځته شوې په ترڅ کې شپږ کسان ژوبل شوي دي. د تهران د ښاروار مرستیال ویلي چې چاودنه د ګازو نل د سوري کېدو له امله رامنځته شوې. تېره اونۍ هم په تهران کې یوې پوځي اډې ته څیرمه چاودنه شوې وه، او د ایران د دفاع وزارت ویلي چې دغه پیښه د ګازو په زیرمه کې د یوه ټانکر د لیکېدو له وجې رامنځته شوې وه. قدر منو لیدونکو د خپرونې بل مطلب ته چې راشم، او دا هم مهم مطلب دی. سرویګانې څرګندوي چې ولسمشر ټرمپ د متقاعد امریکایانو په منځ کې ملاتړي بایللی دي. متقاعدو امریکایانو د ولسمشر ټرمپ د اولو انتخاباتو په ګټلو کې څلور کاله مخکې مرسته کړې وه، خو دا تازه سرویګانې د دیموکراتو دپاره ښه زیری ګڼل کېږي، ځکه چې بایدن اوس تر ټرمپ مخکې دی. نور تفصیل پر بورډ کې. ولسمشر په سپینه ماڼۍ کې د متقاعدو امریکایانو سره د مرستو کولو هڅې د می میاشت کې د انسولین د بای په اړه داسې بیان کړلې. کوم پلانونه چې په دې کې ګډون کوي بای به له 15 ډالرو څخه پورته کیږي. بټل ګراوند ایالتونه معمولا په ګوندی بنسټ رای نه ورکوي، نو هر کاندید په خپل هڅو ګټلی شي. په هغو کې فلوریدا او اریزونا د یادولو وړ دي. تر دې هم مهمه دا ده هغه کسان چې تر 15 لوړ عمر لري هغوی تر نورو ډلو زیات رایو اچولو ته راځي. په دې توګه یوازې شمیر نه دی، بلکې رایو ورکولو ته په کوم شمیر راځي. رای ورکونکي معمولا د ولسمشر ټرمپ اقتصادي پالیسۍ تاییدوي، خو د نژادي توپیر پالنې مظاهرو او د کورونا مرګو خپرېدل د دې سبب شول چې دیموکراتان په سرویګانو کې مخکې شي. ولسمشر ډونالډ ټرمپ د کوینیپیاک په یوه سروې کې له دیموکرات کاندید جو بایډن نه 8 نمرې وروسته پاتې دی. سپینه ماڼۍ وایي چې سرویګانې خلکو ته ناسم معلومات ورکوي، خو د سرویګانو یو ماهر وایي سرویګانې معمولا د خلکو د مایلان څرګندونه کوي. هغه حرکت نه کوي، په سم لوري روان نه دی. تاسې هم دا اوس وینئ چې وخت د نومبر میاشتې په لور په بیړه سره روان دی. رای ورکوونکي د جمهوري ریاست په دواړو کاندیدانو کې د هغوی په ګڼو پالیسیو او لومړیتوبونو پسې ګوري. یو شمیر متقاعدینو همدا اوس خپلې پریکړې کړې دي. کاتي متقاعده روغتیا پاله او د بایډن ملاتړې وایي، زه یو داسې ولسمشر غواړم چې د خلکو اړتیاو ته پاملرنه کوي، له خپل ځان، خپلو تجارتي ګټو، خپلو پیسو او د انتخاباتو له ګټلو نه نورو ته زیات اهمیت ورکړي. د نیویارک یو بل متقاعد ګاري اوشي وایي دی په صداقت او اخلاقي معیارونو پسې ګوري، نو له همدې امله به جو بایډن ته رایه ورکړي. د ولسمشر ټرمپ یوه ملاتړې وایي چې بایډن دا وظیفه سرته نه شي رسولی. هغه واقعا د دې کار توانایي نه لري، ډېرې نیمګړتیاوې لري. زه فکر نه کوم د یو سیاستوال په توګه یې ډېر کارونه کړي وي. سرویګانې ښیي چې بایډن له ټرمپ نه 10 نمرې مخکې دی، او په ملي سرویګانو کې تقریبا 50% دی. تاموس وګي د اریزونا د پوهنتون استاد وایي کله چې یو څوک 50% ته په سرویګانو کې ورسیږي، نو د هغه لپاره د انتخاباتو بایلل ډیر سخت وي. خو دا هم څرګنده ده چې سرویګانو په 2014 کال کې د ټرمپ د جمهوري ریاست د ګټلو اټکل نه و کړی. نو ګورو به چې په نومبر کې څه پیښیږي. نسیم ستانیزای، امریکا، اشنا، تلویزیون، واشنگتن. تر ټولو مهم دا چې اول یا خو خپل لاسونه په اوبو او صابون پرینځئ، او یا یې هم په ضد عفونی مایع باندې پاک کړئ. دا ځکه چې په اوبو او صابون د لاسونو پرېمینځل او یا یې په ضد عفونی مایعات پاکول هغه ټول ویروسونه مړه کوي چې ښایي لاسونه مو پرې ککړ شوي. لږ تر لږه شپږ فوټه یا یو متر واټن له هر چا نه چې ټوخیږي او یا پرنجیږي لرې اوسئ. ځکه چې کله که یو کس ټوخیږي یا پرنجیږي، هغوی د خپلې خولې او پزې نه ځینې وخت ځینې څاڅکي شیندي،
او کېدل شي چې تاسو کې ورته نږدې اوسئ دغه څاڅکي تنفس کړئ. د امریکا غږ آشنا تلویزیون پښتو خبرونه ګوري. د امریکا له متحده ایالاتونو څخه بهر به نور افغانان هیڅ کله داسې فکر مونږ کې چې د امریکا په متحده ایالاتونو کې میشت افغان کډوال د خپل مورنی او پلرنی هیواد افغانستان سره دومره ډیره مینه لري چې په امریکا کې د کډوالۍ په دیار کې او په دې گاوند کې هم د افغانستان د کلیو او بانډو په څیر خپل ځانونو ته د شخصي او ټولنیز ژوند معیارونه او شرایط برابر کړی دي. زموږ خبریالې برېښنا تحریک په دې اړه یو ښکلی رپورټ برابر کړی. زمانوم رمزی نورزای ده. زه د دوو کالو چې خپل کورنۍ سره د امریکا متحده ایالاتونو ته راغلی یم. دلته مې د سیاسي علومو په څانګه کې خپل لوړې او څانګې زده کړې سرته رسولې دي او اوس مهال په لس انجلس ښار کې خپل شخصي تجارت لرم. د رمزی نورزای کورنۍ د هغو میشتو افغانو کډوالو له جملې څخه ده چې د امریکا په متحده ایالاتونو کې د افغانستان د کلیو او بانډو په څیر خپل کورنۍ ته د شخصي او ټولنیز ژوند هوسا شرایط او معیارونه برابر کړي دي. دا ځای خپله یو ځانګړې ښکلا لري چې رمزی نورزای او محب نورزای خپل خویندو ورونو سره یو ځای د خپل مور او پلار خوښۍ لپاره د افغانستان په توګه یو کلیوالي مالداري شرایط برابر کړي دي. دا کورنۍ دیرش کاله وړاندې د امریکا متحده ایالاتونو ته د رسمي کډوالو په صفت راغلي او په کالیفورنیا کې میشته شوې ده. رمزی وایي چې د دې مور او پلار دلته خوشحاله نه وو. هغوی تل د داسې یو ژوند ارمانجن وو چې د کورډاګو جګړو د مخه یې په افغانستان کې درلود، خو د امنیتي ستونزو له امله بیرته افغانستان ته تلل او هلته د پخوا په څیر د ژوند جوړول ستونزمن کار وو. له دې کبله موږ ټول خویندې او ورونه دا پریکړه وکړه چې دلته په کالیفورنیا کې خپل مور او پلار ته د افغانستان په شان د ژوند کلیوالي شرایط او معیارونه چمتو کړو. موږ دوه کاله د مخې دا فارم د دې لپاره واخیسته چې خپل مور او پلار خوشحاله وساتو تر څو دوی خپل اصلي هیواد افغانستان پسې خفه او ځیګر خونه نه شي. موږ پوهیږو دلته چې کوم افغانان کډوال له افغانستان څخه راغلي دي نو خپل ټاټوبې پسې ډېر زیات ځیګر خون او خفه دي. زه او زما خویندې او ورونه غواړو چې خپل والدین له دې حالت څخه وژغورو. د رمزی کشر ورور محب چې هم دلته په لس انجلس ښار کې زیږیدلی او لوی شوی دی، نوموړی په دې فارم کې د خپل مور او پلار باوري او ډاډمن مټ او بازو دی. زه ډېر خوند اخلم چې خپل مور او پلار سره مې یو ځای اوسېږم. زه ډېر زیات خوشحالیږم چې له دوی سره یو ځای د سهار، غرمې او ماښام ډوډۍ خورم. زه تل هڅه کوم چې دوی سره په فارم کې د کارونو په سرته رسولو کې مرسته وکړم. د رمزی او محب مور او پلار چې د کامرې په وړاندې له خبرو کولو څخه ډډه وکړله، ماته یې وویل موږ له خپلو اولادونو څخه ډېر زیات خوشحاله او راضي یو. له دوی څخه مننه کوو چې موږ ته یې په دې کډوالۍ ژوند کې داسې ښه شرایط برابر کړي دي چې موږ ته زموږ د خپل ګران هیواد افغانستان یادونه او خاطرې تازه کوي. برېښنا تحریک د امریکا غږ آشنا تلویزیون کالیفورنیا سانت لویس بیسپو. اوس به د نورستان د ښکلا یو بل څرک هم وګورو. نورستان ته په لومړي ځل 28 کیلومتره سړک قیر کیږي او ځایي خلک او پارون ته ورتلونکي سیلانیان دې چارې ته خوشحاله دي. چارواکي وایي چې د کونړ له اسد آباد د نورستان تر پارون ښاره پورې 108 کیلومتره سړک کیږي چې تر اوسه ترې د 28 کیلومترو سړک د پخېدو کار پیل شوی دی. د کونړ په چپدره کې هم د سړک د هوارېدو چارې روانې شوې دي، خو ځایي خلک وایي چې د قرارداد مطابق کار نه دی روان. زموږ خبریال ذبیح الله غازی په دې اړه رپورټ لري. د نورستان مرکز پارون ته د ورغلی لاري د پخېدو تازه هڅې
هغه چې راتلونکو دریو کلونو کې به په اول ځل 20 کیلومتره سرق تیر کیږي. په وچو تړنګونو کې د 14 متره په سور سرک والی وستړی خواري ده، خو چارواکي وایي کاری په توندی دی، ځکه په ټول کال کې شپږ میاشتې کار کیدلی شي. دا مشکلات لرو چې د ژمي لخوا دلته موسم لږ ځرې یخي، د مرکز نه مو کار پیل کړی دی چې اول د مرکز کار یې تکمیل شي، بیا په د عمومي شهره کې لږ ځره هوا ګرم کېږي، موږ کولی شو چې د اته میاشتو نهه میاشتو کاري دورانه استفاده وکړو او د سرک سپال. د وېدا پروژه اصلن د اتلس میاشتو د خنورستان کې نیم کال واور او یخنی زکه نو دریو کلونو ته غزيږي. خو لپارونه راخکته د نورستان و ما او کونړ دوه ولسوالیو د خامه سرک د پخیدو لپاره تر اوسه کوم غوڅ پلان نشته، زکه پارون ته ورغلی لار لامدې سیمو تیریږي. نورستان چې تازه درې ملی پارک اعلان شوی، لا هم د ختیځ دوه او لویدیځ درې ولسوالۍ پارون ته لار نه لري. د غربي نورستان خلک لغمان بیا ننګرهار او وروسته د کونړ له لارې پارون ته رسیږي. پارون ته په ورغلي لاره کې همدا 45 متره اوږد او 3 متره په سور سرک پوخ شوی دی، هغه هم 14 کاله مخکې. که څه هم سیلانیانو ته سخته ده چې د کونړ له مرکزه سدآباده تر پارونه په خامه سرک 15 ساعته مزل وګالي، خو د دې لارې د پخېدو کار ته خوشاله دي. واقعا چې دغه نندارې دغه ځینه چې مونږ د ډېر ښکلې دي، فقط یوازینی مشکل چې په دغه سفر کې مونږ په چکر کې هغه د سرک مشکل و چې دې ته دغه راتګ ډېر ستونزمن دی، سړی ډېر خسته کوي تر دې ځای پورې، نو بیا د دغه ښکلې منظرو نه هغه خاص خوند سړی نه شي اخیستی. دغه دا د کونړ په چپه دره کې د خامه سرک د اواره یغه پروژه ده چې د نورستان له حدودو راپیل او د 40 کیلومتره پوګدو به د وردیش سیمې ته رسیږي. که څه هم ولایتي اداره وایي په قرارداد کې جغل او د غرتی ګده، خو هم خلک نیوکه کوي چې د سرک د غاړو خاورې راکنستی او لاوارې سمدستی دوړې شروع کړې دي. او د غاړو نه د لوډر والا شګې راخلي او د سرک یې خورې، دا یو مشه هم دوام نه کوي. دا هم موږ د ډریورانو لپاره تاوان دی، هم دولت ته تاوان دی، هم عوامو ته تاوان دی. از دلار کې دا څو کلم دا مشکلات تیر شي وسو پر چا به چا خاورم نه دا چولي. سیمه ته هیئت لاړ، دوی دا چاري ارزولي دي، هغه تخنیکی برخه چې انجنیرانو خبري کړي دي، دغه سرک کې د غره غټه دا یعنی چغل پکې نو تخنیکی پلاوی چې تلې، دوی هم ولایت مقام ته کوم گزارش وړاندې کړي دي. سرک کې کوم خاص مشکل نشته، 50% چاري بشپړ شي. خلک نیوکه کوي چې د موټرو په تګ راتګ سره به خاورې والوزي او د خوړ خوې تیږې به راښکاره شي چې سرک به بیا له بده بتریږي. ذبیح الله غازی، اشنا، تلویزیون، جلال آباد. د تګ نه مخکې یو بل مطلب هم در اورو. د جاپان په مرکز توکیو کې د ډیزنی لند تفریحي پارک نن پرانستل شو. دغه پارک د کرونا و بلاوجې له تیرو څلورو میاشتو را په دې خوا تړل شوی و. دغه پارک له خلاصېدو سره سره بیا هم د خلکو په راتګ یو لړ محدودیتونه لګول شوي دي. هر څوک چې دغه پارک ته راځي باید فزیکي واټن مراعت کړي او چارواکي وایي چې په منظم ډول د خلکو ته به هم کتل کیږي. مینوال له دې امله چې پارک بیرته خلاص شوی دی د خوشحالۍ احساس هم کوي او یو څه ګڼه ګوڼه هم پکې زیاته شوې ده. قدرمنو لیدونکو، په همدې سره زموږ دا خبرونه هم پای ته رسیږي. او د تګ نه مخکې یو ځل بیا یادونه کوم چې د دې خبرونې نه سمدستي وروسته د امریکا غږ آشنا راډیوي خبرونې دي چې تاسو پکې د ورځنیو خبرونو په اړه نور معلوماتي رپورټونه هم اوریدلی شئ. هیله ده چې راډیو ته ورشئ او هلته زموږ خبرونې واورئ، او تر څنګ د ویبسایټ له لارې هم تاسو کولی شئ چې نور تازه خبرونه ترلاسه کړئ. نو تاسو ټول په خدای سپارو، شپې ورځې په خیر. علامه منه.